منمه ستا د خپلولو چل مې هم نه وزده یاره خو ستا د هېرولو چل مې هم نه وزده په چغو چغو مې ټول چم را خبر کړی په ځان په جدایۍ کې د جړلو چل مې هم نه وزده او تا سره تلل د ژوند په لاره هم اسان نه خو په نیمه لار د پرېښودلو چل مې هم نه وزده او شونډې لا پرېږده ما خو دومره ساده مینه کړې د یار د لاس د ښکلولو چل مې هم نه وزده شونډې لا پرېږده ما خو دومره ساده مینه کړې د یار د لاس د ښکلولو چل مې هم نه وزده او بغیر له تا د ژوند کولو چل هم نه راتللو یاره د زهرو د خوړلو چل مې هم نه وزده او حسن پرست هم خو له ښکلو به حیا راتله چاته په ځیر ځیر د کتلو چل مې هم نه وزده او یو څو لفظونه دي چې زه تا سره مینه لرم خو چاته دومره د ویلو چل مې هم نه وزده او منم که چاته د خندلو چل به نه راتللو خو په چا پورې د خندلو چل مې هم نه وزده او اسماره نه راته د راز د پټولو هنر خو د رازونو د ویلو چل مې هم نه وزده او دغه نظم به تو ویمه چې منم چې تللی یې خو یقین مې هم نه راځي ځکه چې ستا خبرې هغه وعدې لوظونه راته اوس هم یاد دی تا قسمونه کول تا به وعدې کولې تا ته به یاد وي که نه تا به ویل لاليه ته فکر څه له کوې که دنیا پرېښودلې نو ته یې زغم مه کوه ځکه چې زه خو دې یم خو عجیبه وشوله لمر د قبلې راوخت ستا نه لوظونه مات شو تا قسمونه مات کړل ستا نه وعدې هېرې شوې تا هم بدل کړلو رنګ د موسمونو په شان دنیا پرې نه ښودمه تا رانه لاس واخیسته په تلو دې نه یم خفه خو بس بېننګه یاره جړا په دې خبره راشي څومره په کبر مې ویل چې یار لرم قربان لازم به مو د مینې د جذبو پرتوګو هغه خو مړه یاري را سره ونه شوه زنا را سره وشوه وی هغه داسې دی وی دا څه د زلالت په زندګۍ باندې مې سر دی چې څوک زما په برخه دی نه ښځه ده نه نر دی چې چاله مو په مینه او خلوص لاسونه ورکړه هغو زمونږ زړونو له د اور داغونه ورکړه چې څوک زما د زړه د سلطنت په ګدۍ وخت چې کومه کې یې وخوړه په هغه کونډۍ وخت د نن سبا یاري خبرې څه قسم یاري ده بس وګڼه د ډمې د کوټې څوکیداري ده لازم به مو د مینې د جذبو پرتوګ وباسي چې کوم خلک په لږو شان پیسو پرتوګ وباسي د حسن په غرور چې څوک زمونږ څټ ته خیږي هغه په شینکي نوټ د زناکارو کټ ته خیږي هر جبر ظلم هره ناروا را سره وشوه یاري را سره ونه شوه زنا را سره وشوه دا ځکه زمونږ هر احساس په وینو باندې رنګ دی مونږ ټول عمر له کړی جړاګانو باندې ننګ دی د داسې بې غیرتو یارانې ته د چا وس دی اسماره نور به چا باندې ملا نه تړمه بس دی د دې اوریجنل ورژن دی اورېدلی یار د هرې خوشحالۍ د ځینې خال دی محبت د زندګۍ د ځینې خال دی دا لمحې خو اله حسن یو په دوه کړي انتظار خو د یارۍ د ځینې خال دی هر اشنا د خپل مین د زړه ټکور دی هر دم د درخانۍ د ځینې خال دی او هر زنه د خالونو لایق نه وي سرټیټي د بندګۍ د ځینې خال دی او ته زما سوری سوری لمن ته خاندې دا زما د خوددارۍ د ځینې خال دی بې له دې نه یې سینګار نیمګړی ښکاري د زړه درد د عاشقۍ د ځینې خال دی او دا چې ته یې د غیرت په نامه وژنې دا خو ستا د خورکۍ د ځینې خال دی او دا زما ژړا ماتم او دا فریاد دا خو ستا د جدایۍ د ځینې خال دی خدای خبر اسمار به تا ته څنګه ښکاري
دا د هغه لیونۍ د ځنې خاله دی هی ارشاد وایي خبرې چې په څومره اذیت کې درته خاندم بیخي د جړېدلو په حالت کې درته خاندم راځه په رقیبانو د لږ اور راخوروم راځه د حاسدانو په مالت کې درته خاندم په داسې کیفیت کې خلک شونډې خوري په غاښو ما ښکل که چې په داسې کیفیت کې درته خاندم بیا وایه یاره په داسې کیفیت کې خلک شونډې خوري په غاښو ما ښکل که چې په داسې کیفیت کې درته خاندم او د خلکو یره ګوره په سجدو کې درته جاړي زما مینې ته ګوره عبادت کې درته خاندم او کمرمه هم خو تا ته په مسکۍ صحره در ګورم غاښونه مې دې مات شي که فرصت کې درته خاندم ته څومره مکرجن یې چې د مکر اوښ کې توی کړې زه څومره منافق یم هر حالت کې درته خاندم او د دې نه به سیوا سرتیري څنګه وي اسماره بیخي د یزیدانو په مالت کې درته خاندم